مننه جابر د زمانه لره عمر پیدا کوي وخت وخت سره خدای سر د پاسه سر پیدا کوي حسد نفرت غربت نا انصافی د په وطن کې حالات را ل داغونه په زیګر پیدا کوي واه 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 چې عقل دې را کړې نو بیا زړه ته سارتیا وا دو بنی په یو کور کې ضرور شر پیدا کوي واه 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 ډیر ښه لورای چې په خیال کې د سپین مخ په مخ راشي رڼا مې په زړګي لکه د نمر پیدا کوي واه ډیر ښه او خبرې دکړې کم یو ادب په دایره کې کسو خپل خبرو کې اثر پیدا کوي واه بلها مو دې وشولې ستړې بیمار پروت پار مانونو کې ډوب زړګي مې خوار پروت دی واه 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 چې دا پس قتل دی د چا د لاس امر دی سوګ د تپو سنشتا لکه د مار پروت دی اها ډیر ښه د وطن حال مو ګورا دومره سوکړه د پکې د روزګار وګه سړې هم بے روزګار پروت دی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتون کیو دا وخت ز د ډیر ګران زلمی شاعر خلیکوال عبدالرحمن دردمن صاحب سره موجود یم ډیر ښه کلام لیکي نو زلم وغوښتل چې یاره د دردمن صاحب نه څه واورو او یو څو مختصر پښتنې هم ورسره وکړو تپوسونه هم ترینه وکړو د دغو د پیجنګلو هم درسره وکړو نو د ټولو نه مخکې دردمن صاحب تا ته زه په پروګرام کې ستړي مشي او په خیرالی یم خیر اوسې ډیره مننه تاسو د راتګ نړۍ نړۍ مننه کوم تاسو نه چې تاسو مونږ ته راغلی او په دې دومره لنډ تنګ وخت کې مو وخت راویست او زموږ له مچې مو کار اکړه ډیره مننه شکر درمن سه خپل لنډ شان په جنگلو وکړه نامان څه تخلص هم څه کوم دي سره تعلق دی تعلیمي زده کړم تر څومره پوری کړي شاعري څومره وخت نه کوو سمر سه به زمانوم دی عبدالرحمن او د شاعرۍ په دنیا کې متخلص ته دردمند او تعلق ساتمه د لنډی کوتل خوګخیل علاقې نه او شاعري تقریبا ز دوه درې کلونو راس کړم او سدا زما په جنگل وتا سره تعلیمي زده کړم زمره کړی تعلیم خو زه فرست ایئر کې ما اوس ما پیپر شورې دي پرچې اوس ور کوم سمره کلام میم لیکلې یا په کوم سنفونو باندې زیات لیکړه بالکل خاصه پښتنه موکړه لکه زما کلامونه تقریبا 200 پوری لیکلې دي او په دې کې چې د انقلابیت ذاته او بل پکې دا کوم واز نصیحت چې د کنه دا پکې ذاته او مینه والا شیرونه چې کوم دي د هم پکښته ده صرف غزل باندې کار کړي کنه په نور سنفونو نیم هم کار کړي لکه څنګه چې موږ ربایات یا دغه سي نظم ده نثر ده یا داسې نور سنفونه چې کوم دي لکه ازما خو په الحال چې دی اوس وخت غزل باندې کار ډیر زیات کړي ده ځکه چې دا غزل لیکل ما ته لګ آسان دي اوس وخت ځکه چې زما په دې کې تقریبا درې سلورو کلو تجربه ده او بل څه باندې ما ډیر کار نه کړی ان شاء الله چې په نظم باندې بدینه بعد کار کوم او استادم سوکشتا اسلا او جی استاد لکزه خدا سے خپل سبقونو دوه کې مصروفه مدغه او دا کومي جرګي چې دوه کې مناسته پاسته ناشوي دی وجه سي ډیر تعلق منشتا خو بیا هم یو یوسف بهیر صاحب دی غوي ته چي دی په واتس اپ لاله اړه باندې کلامونه ورلېګم او غوي ماته چې اسلا کې بیا را ترالي تاسو سره بزو یو کلام شریک کړم ارشاد ارشاد اوس ملک لای چی بلها مو دی وشولی ستړې بیمار پروت ته پار مانونو کې ډوب زړګي مې خوار پروت ته وا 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 چې دا پس قتل دی د چا د لاس امر دی سوګ د تپو سنشتا لکه د مار پروت ته اها ډیر ښه د وطن حال مو ګورا دومره سوکړه د پکې د روزګار وګه سړې هم بے روزگار پروت ہے ډیر خوله ډیر خوله د وطن حال مګورا دومره سوکړه د پکی د روزگار وګه سړی هم بے روزگار پروت ہے او د زړه په کلی کې مې آباد دی دوا کورونا د زړه په کلی کې مې آباد دی دوا کورونا په یو کې خدای وسیږي په بل کې یار پروت ہے وو بیا ویا شي د زړه په کلی کې مې آباد دی دوا کورونا په یو کې خدای وسیږي په بل کې یار پروت ہے او سوګ دا احساس نه لري چې سوګ به درد وي پخ پکې تلون کې ازغه په لو یا لار پروت ده وا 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 ډیر خوشاله ده او رب یو واده پخ پلا د حفاظت کړي دا یو نیم زر کال او شو ګل او گلزار پروت ده وا وا او د خوګ جانان د رخصار ډوب نشي کړي په هوش کې نه را درومي دردمند خمار پروت ده وا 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 دردمند سي وا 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 ډیر خوشاله
کلام دی چې جابر د زمانی لره عمر پیدا کوي وخت وخت سره خدای سر د پاسه سر پیدا کوي او حسد مننه جابر د زمانی لره عمر پیدا کوي وخت وخت سره خدای سر د پاسه سر پیدا کوي حسد نفرت غربت نا انصافی د په وطن کې حالات را لداغونه په زیګر پیدا کوي وا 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 چې عقل دې راکړې نو بیا زړه ته ساړتیا وا دو بنی په یو کور کې ضرور شر پیدا کوي وا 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 ډیر ښه لورای چې په خیال کې د سپین مخ په مخ راشي رڼا مې په زړګي لکه د نمر پیدا کوي وا ډیر ښه او خبرې دکړې کم یو ادب په دایره کې کسو خپل خبرو کې اثر پیدا کوي وا وا بدبخت پښتانه دی ور کوي ورونه غرولا پناه به وي ک بیا داسې نختر پیدا کوي وا وا درمن سي وا بدبخت پښتانه دی ور کوي ورونه غرولا پناه به وي ک بیا داسې نختر پیدا کوي او سمر سے با مکتارز دا چھے دردمند دا کمالاتو نا دیش کیاو دا غا ہم دے عاشق کی حوصلہ لکا دا غر پیدا کوی وا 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 دردمند سے پا دا ہم پویم کا چھے دردمند تخلص تا خپلا خواخ کرو کا بل شایلا خواخ کرو او دام پا چو وجوہاتو کی خو بلکل تاسو نما خود خپلا ماشاءاللہ دیر اخکولی عبدالرحمن نما لکا دین مخ کی زما تخلص کله مزان ل غمجن کې خود او کله به مچدی شایق مې وخت کې وغه وخت به زما شوم ما مادي ادب سره ډیر زیات شوق او چې کله زما د غسی شاعری شوري کړه او مخ کې پکې روته ما او شوق منورم زیات شو نو ما خپل ځان د پاره خپل خوخه باندې درد من تخلص خوخ کا ماشاءالله څه اخیری څه پیغام زړه کې لري چې یاره ته وایې چې راځي شریک مې مونږه کتون کې سره شریک پیغام خوب از تاسو کتون کو سره دا شریک کړم چې لکنن سبا چې څنګه په هر یو هنر کې او په هر یو فن کې په هر سیس کې چې خلک مخ کې روان دي تکل کوي کوشش کوي نو دا سیمونګ او تاسو لم په کار دي چې دا کوم پښتو ادب دی په دې کې زړه تله چې دا مطلب زړه تله مونږ په دغه کې مهنت وکړو او دا ادب چې پښتو غ مخ کې بوزو او یو بل سره مینه محبت پیدا کړو او بغض او حسد نه ځان وساتو ډیره مننه وخت راکولو درمن صاحب یو جهان مننه تاسو مننه ډیره مننه